دا هته ضروري کړم کول چې زه د پنجاب پښتو لیکل لوستل منځ ده دا او الحمدلله چې پښتو لیکم لوستم پښتو وایم زه چرچب یو اخري دا سملګری به ما پیژني پکې ډېر پکې نه پیژني زه د اماراتو پښتو ادبي ټولنې بانی یم زه د چچ پښتو ادبي جرګې بانی یم دا د خخه استادان لرم خخه شاګردان لرم د کوهات تاج انور اجاز خټک صاحب د سوات صابر احمد صابر صاحب دا مې استادان دي او داسې ډېر بلا په سوات کښې مې شاګردان شته دغه شته دی خو وخت ستاسو ډېر نه اخلم صرف یو غزل درته ویم ما خو زړه ډېر څه غوښتل چې تاسو ته ویم یو خو زما مزورتیا ده د دغې ژبې خبرې نشم کوی بل په پښتو داسې نه پوهېږم څنګه چې تاسو په پښتو ویلو په لیکلو پوهېږئ تاسو دا شاعري مې واورېده زما شاعري خو به داسې نه وي خو فرض زه خپل یو غزل تاسو ته ویم غزل غزل نغمه نغمه ځواني ده د ښکلیار څومره ښایسته ځواني ده غزل غزل نغمه نغمه ځواني ده د ښکلیار څومره ښایسته ځواني ده لکه په سر چې میکه دا ګرځوي لکه په سر چې میکه دا ګرځوي مستي مستي نشه نشه ځواني ده د ښکلیار څومره ښایسته ځواني ده زاهد د جام د سکونه وروستو اوي زاهد د جام د سکونه وروستو اوي توبه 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 ځواني ده د ښکلیار څومره ښایسته ځواني ده بغیر له تا نه چې تېرېږي اشنا بغیر له تا نه چې تېرېږي اشنا څه بې مزې پیکه پیکه ځواني ده د ښکلیار څومره ښایسته ځواني ده مشتاقه ښکلې پې نازېږي ولې مشتاقه ښکلې پې نازېږي ولې چې د سورځو مېلمنه ځواني ده د ښکلیار څومره ښایسته ځواني ده چونکې د واده هم هوشیاره ده نو لوغ نې ماحول تبدیلولو دپاره مونږه لکه دې نه مخکې یو ملګري دغه ترنم وې مجھے عشق ہے تمہیں سے مجھے داغن پارے انداز کی نظر یو دغا اب دیکھو مام دا سنگ سنگ چل دے حالت بدل بدل دے زڑگے میں دن خوشالا ملگر یو پس سل دے دا سنگ سنگ چل دے حالت بدل بدل دے زڑگے میں دن خوشالا ملګر یو پس سل دا څنګه خوشحالی دی په ما دلی دلی دی چې کوم طرف ته ګورم حسین رنگ نه دی لالا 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 دا څنګه خوشحالی دی په ما دلی دلی دی چې کوم طرف ته ګورم حسین رنگ نه دی پښو جامو کې نه ځایېږم په شونډو مې غزل دی زړګې مې نن خوشحاله ملګر یو پس سل دی قدم مې په هوا دی هر غم رانه په شا دی
فيغ شيري با مو دو باس ودنا سيب لمادي لا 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 تدمي با هوادي هر غمر انا بشادي فيغ شيري با مو دو باس ودنا سيب لمادي يا يار بويرات لونكي يا بعد ما اجلي زرقي من الخشالة ما لقيت يوم سلي